السلام علیکم ګرانو کتونکو، زو ذوالفقار کیف ته خپل پانه ذوالفقار کیف ویډیوز نه او زل بیا جلبای کری کی اما جلبای کری کی او دا ځوان واپس رالو. تاسو کته شي دا د کور یو واحد سهارا دا واحد امسا دا د ټول کور او دوه خويندې دي اغم دلته کی ور سره ماشومان دي دای کرا پاتی کی گی دا دای کور دے ټول ټال ودی کی جوان کای دی یو بل پمرستا باندې دا کوټه جوړه کړي دا د بلاکونو کوټه دا یو بل ور سره امداد کړي. نور کور کی انتهائی مسله دا غربت ته کمزوری دا ایسو کې د مرستې نشته. دا یو ځوان دی او چې بارانی دی خپل مزدوری لوزی خو چې باد بارانی نو غم پاتی با بیمار مور دا او ډیر زیات کمزوری دی جزان دی. دا ځوان دی تاسو تخکاری خو دا مزدوری دا دیاړی للاړ شي سر محنت مزدوریو کی سراڑی نو چې سراڑی نو بس پاغه باندې چې کم دینو وخت تیریږي کور سو پاخه شي. او ای سم مسئله استا شو مو بس دا مسئله دی یو یو بل پسوال په سیرا غو نکړه دا کوټه راړي دا خپل دا او بس دا مول مزدور را کله مزدوری او کله نه اځو خوین دا خلاص دا کوم درندې دا بس گرانو کتون کتا ستا خاص تے بلنا دا دیر اور کس قسم تم رستہ کھولے شئی پخپل امرات لے شئی سیدان و پچم کے پاتی کی گی شمالی پرائمری اسکول سرا گورنمنٹ پرائمری اسکول شمالی جلبئی کے د جلبئی کلی د سیدان و مالا کے سید سید رحم شاہ پلار سنم دے حضرت نبی باچا زوے دے پلار وفات شوے دے تاسو بے پی جنئی د جلبئی کا تن کی جکم دی غیب ایم پی جنی راشی پخپل لاس ور سر امرست او کئی کنی نو مونگ سر رابط او کئی انشاءاللہ ستاسو امرست بدئی ترسی اللہ پاک مو پلا مان کے ساتھ.